دا بختاسو له یو اهم خبر درکو او وزیر اعظم شهباز شریف با سبا د سعودي عرب په دوره باندې زی دفتر خارجه ترجمان بینا دا چې وزیر اعظم د سعودي ولی عهد شهزاده محمد بن سلمان په دعوت دوره کوي. وزیر اعظم خپل عہدا سنبالول ورستو دا ډومبي غیر ملکی دوره ده. مهم خبر درکو وزیر اعظم شهباز شریف با سبا سعودي عرب دوره کوي. د خارجه دفتر ترجمان بینا دا چې وزیر اعظم د سعودي ولی عهد شهزاده محمد بن سلمان په دعوت دوره کوي. وزیر اعظم خپل عہدا سنبالول ورستو دا ډومبي غیر ملکی دوره ده. دفتر خارجه ترجمان بینا دا چې دورې دوران به وزیر اعظم د سعودي چارواکو سره په دواړو خيزه تعلقاتو خبرې اترې کوي. وزیر اعظم سره بعد کابینه غړي هم په دوره موجود وي. تاسو خبر وزیر اعظم شهباز شریف با سبا سعودي عرب دوره کوي. دفتر خارجه ترجمان بینا دا چې وزیر اعظم د سعودي ولی عهد شهزاده محمد بن سلمان په دعوت دوره کوي. وزیر اعظم خپل عہدا سنبالول ورستو دا ډومبي غیر ملکی دوره ده. دفتر خارجه ترجمان بینا دا چې دورې دوران به وزیر اعظم د سعودي چارواکو سره په دواړو خيزه تعلقاتو خبرې اترې کوي. وزیر اعظم سره بعد د کابینې غړي هم په دوره ځي.